نوی کال د نوی کال ژوندونه صبر اوړي خبر اوړي کنه پزړونو کې اور د بلتانه بر اوړي د نوی کال ژوندونه صبر اوړي خبر اوړي کنه پزړونو کې اور د بلتانه بر اوړي د امیدونو ډک کال خزه هر بر اوړي اے په مینو پیغلو جنو ډک اختر بر اوړي د بلتانه د اورس کروټي ګورې نه بر اوړي د نوی کال ژوندونه زیره په کال بر اوړي خضری بشاړي مو پرتی نوی ترومره عمره دا چغې کم وي به مونږ اورو او تر څومره څومره د نوي کال ژوندونه څه نوی خبر به راوړي په مینانو رنګینۍ د مازیګر به راوړي چاله به ژوند ورکوي چاله به ځواني ورکوي چاله به درد ورکوي چاله به شوخي ورکوي چاله به درد راټولې چاله به ځیګر راټولې چاله به ډاډ ورکوي چاله به پرهر راټولې چاله به غم ورکوي څوک به خوشحالو کې ساتي څوک څوک جدا وکړي او څوک به ورولو کې ساتي د چا حیا به لټې چاله به ناموس ورکوي سوک به ملګری جوړې چاله به خلوص ورکوي چاله به ګل نامک دی چاله به بلبل نامک دی پچا د دې دور نوموړي یو اتل نامک دی پچا به کور رانوي سوک به ټول عمر جړوي پچا به زړه سېدی او پچا به زندگی جړوي د چا به ورور راولي چاله به یار راولي د زړه ټکور لا برې دا مسافر یار راولي پچا به خوب حراموي د مړون غېږه کې پچا لیدل به خرابې اے خپخون غېږه کې پچا به کور روانوي څوک به په خپل ځان مینې څوک به په درد مینې څوک به په جانان مینې پاش دها ماحول کې چاله به عزت ورکوي څنګه به په دې عجب دنیا کې محبت ورکوي چاله به زړه جدا کې چاله به ځیګر جدا کې د چا به غټه لویه لار کې مسافر جدا کې چاله به مینه ورکې چاله به ارمان ریژوي زموږ نه ولې دا بې وخته مینان ریژوي چانه به مور جدا کوي چانه به پلار جدا کې سوک به نیمګړی لري چانه به یو یار جدا کې اینه وکاله دا خبرې سپورې سپورې مکړه اینه وکاله دا کیسې د نورې نورې مکړه اسره ژوندون به دې پته موي اینه وکاله چې امیدونه د سحر او ها خبر وراوړي چې امیدونه د سحر او ها خبر وراوړي مننه ډېره مننه.